او خغله ا مين با اور شيپ چې عبدل باري جهاني سه ژوند تا او داغه علمي خدمات ته یوکتنه وکړه مغول نیم مغول نیم چې دې سخم ته بجاړم ز زخمونه پر هرونو کيران گاړم او ز افغان چې کلسمشم پسمشم زاف خان چې کلسمشم پسمشم د زری زری حساب بدن غواړم په دې شهرونو باندې مرګرو په متحده عرب اماراتو کې چې کوم پښتانه مې اشتري دا غې ټوله څنګه چې ما په اول کې ذکر وکړو د ټولو تنظیمونو ادبی دي کې سیاسي دي کې د خیر خې غړي تنظیمونو دي د غې نمندګان دلته کې شته زو د غېنا یو څو مشران سټیج تر غواړم منګه د ویډ پښتنور ترپا ډیر غلم ملمنو ته به شاملې پر سرو او غې با آره پریزه چې کندن سر تر سوي خغلي عبد الباري جهاني سبلا خواص کوم چراشي او دیویې په پښتنو ترپاوه تا د مشران لونګي پسرکی خغله عبد توت ارکل او کوي شملو تل تراش چې شملي درته پسرسو هر غلیم ته جواب گویم زما خاور زما مور ده لکجال بپر غړې گم تر راتاو بل کشپول شم د هندار تصویر نیم چې پکاړی وجود بایلم ز تصویرم په او بو کې منتشر شم ديار اټول شم پروګرام پدې برخه کې محترم حکمت الله حکمت صاحب ته بلنه ورکو چې هغه راشي او پاره پاکي د افغانانو په ادبی او فرهنګي حلجلو مونږ ته رڼا واچي محترم حکمت الله حکمت صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د جهانی سپې اجازه د درنو مشرانو پی اجازه د افغانستان د اسلامي دولت سفارت د کارکونکو پی اجازه چنده ننه نې غونډه تاسو د جهانی صاحب یا رابللې ده جهانی صاحب هغه څوک چې د لارو بر افغانستان د مظلوم ملت ځغې ترننه پوری د هغ افغان تر کور را رسولې دي هرې جونګړي ترسه ده لید د پښېر کې د پليکنو کې ځکه نو زډيرلاند واړن تاسو ته وایم نور اغاڅ چې بای تاسو ته وایي اغه بخپل جهانی صاحب جهانی صاحب هغه نوم دی چې زورته د خالق ذلجلال لخوا پر افغان او پښتانې ملت باندې پرزوينه غنم هغه ملت چې د سونو کلون را پدي خو دغه مونږ نه لیدلې د ل شادۍ په نصیب سي ودي هغه ملت هغه قوم جهانی سبغ دی او څوک لري چې د دې ملت پیغام کې تل غم جن پات سوي دی شادۍ کې شاد پات سوي دی موږ منظمي غونډې لرو مشاعيري لرو سیمینارونه لرو په هیواد کې د فرهنګي ټولنو سره اړیکې لرو هغه چې ستا سننن و... نننۍ غونډه تر دې ټول غوند شاندار کوی هغه د دې په دې غوند کې خوشبختانه د لره او بر پښتون ملت ټول استادې هغه چې د خپل ځان سره د پاچا خان اندیشې لري هغه چې د شهید خان سمات خان اندیشې د ځان سره لري هغه چې د حمزه بابا شیر ته غژنی ولې دي او د حمزه بابا د شیر نه الهام اخستی دي هغه چې د غنی خان په شاعری کې ځانته الهام پیدا کړی دی هغه ټول ټول په یو نه غری راتول سیوی دی او د دې دغه شاندار غونډي اصلي الهام د جهانی صاحب حضور دی جهانی صاحب ته خدای پاک عرض او مرور تور کی سیهات تور کی چې پرده باندې پښتون قوم بیا هم راتول سی د د شیر ولولي زموږ راتلون کې نسلونه هم د د شیر په الهام باندې په خدای باندې مينول لري په ایمان باندې مينول لري په پښتونوالي باندې مينول لري په خپل هوا باندې مينول لري او په ځان باندې باورمن بوسی کور مو ادم سلامات وې زما د ټول عمر د کړي خوړې رنگرانوړ سره د ډې روحه هم ژوندۍ رنگرانوړ زما د ټول عمر د کړي خوړې رنگرانوړ سره د ډې روحه هم ژوندۍ رنگرانوړ منم چې ډېر خندان دي جوړ زما په لار کې خل خوشې خستا هم دریا بنده ګي رنگرانوړ زه منم چې تاسو به ټول تګي آستې لکه زما په شان دي چ جهانیسب کلرازی او خپل لاشار او خپل کلام به موږ سره کل شاعر شریکوي نو استاسو انتظار لندو او اوس محترم جهانیسب ته بلنه ورکو چې راشي او خپل شعرونه او خپل خبري او وینا موږ سره شریک کئ محترم عبدالباری جهانیسب بسم الله الرحمن الرحیم ا و اړان چې د لومړي ځل لپاره د خپل لاغدې سولې د غیر رسمي سفر پترس کې د لاروبر پښتون په مارکیډریژم ا د وېله سمجه د لاروبر دواره پښټانه خپل تاریخ کې د او سپیشان ستونز سره کله نو مخامخ سی دا له ملي زل دی تقریبا چې د لارو بر پښتون د واړه او د یو دل سن د یو شان ستونز سره مخامخ دي دا ګان مخ کی د مهاجرت په کلون کې چې په افغانستان کې جنگونه روان و دواره پښتون البته دو ستونزې د لو دغه هو دردو نه سره شریک زکه چنده ان نه و چهار یو جلاجل استون جوړوي خو اوستر بل هر وخت د جبه او هتا د کوم خدای نه خسته د نيستې سره مخامخ دي او تر بل هر وخت د دوالو غاړو د پښتون او تیغا د وحدت جبوي چې لرو بار پښتان په یو ځای او په یو आवाज د خپل استون زو د خلکو لپاره ملاوتړي او پدوال غارو کې سولکایم کې د هیغې ورځې لپاره دعا کوم او خپل شیرونه په پا مناجات باندې پيل پا کوم لوې خدای یاد لرن غواړم بیا خپلوا ک افغانستان می هغه غرونه پچ پواورو هغه لال د بدخشان می شګفي می د بادامو ګولګڼي یو ورغوان می سر ګولونه د انارو خندهار غیر د جانان می بي د ګلو د نارنجو ننګرهاش کړي زلمیان می لا موتر ارغنداب یو کړی ک یو میدان می خدا یادا سی وطن غواړم چې مخبل <سؤال> پښواک منوي چې قومونه سره خپلوي دی وی ابي زمانوي دا څملک درڅ خغوانم چې مخپل وی پلچني غرو نه خپل سندونه خپل وی زموږه چې دی وی پکښپلني چې پر زړه د تو پهانو کې لکه غر هشي ولاړ وی نو اورنج می مات کې نه ویره لا اهاړ وی چې مې کلی چې شارونه په پښتو را تغريزي چې مې غرونه په پښتو وايي په سینډونه کې به ییږي چې په لیکم حماسي مې د ازل د شمل وره چې په اخلم جنازي مې د نرید زوره وره چليلا فشتو مې نیوي زدا چاښ کلا بستایم زبچا ته نظم لیکم زبچا ته غزل وایم کوم جبب میستای د کېژدېو دنګې ښکلي کوم نشم برا تراوړی بې د ګلو د سنځي خدا یا پڅ خویم کړې د خوشال فولا جتوره تر قیامت در نغوارم پر اورنګ باندې مور بره جی پی چومې دی دشتونو توپانونه <سؤال> دی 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 د پیریو سرکښانو پری اسونه زغلونی لسکندر تر فرنګ ما کلی چونې و تلې پر هارون یو خړی ککری يرغړی دی نن کایوب السروجنی خیر دی پو بسنادان دی حای قربان تر بغړی او زما اولس <سؤال> دی زما جانان دی یو ورځ بدا شراشی چکومن سره خپل <سؤال> وی په یو خله بجیږي یو بکور یو بمرچلوی رندوی بغبرګستریږي للسطونی د ماران یو ميلت یو بې رغوی یو بخدای یو ب ایمانوی یو وطن یو بل اسکروی یو قانون یو بېمانوی دا وطن به وې د خپل دا بمینه ضروري وي دا حیواد به د سولي دا بخور د خپل واقعي وي فې یو اواز بوايو ترانه د په خوانیو په یوجه به بستایو کارنا می د میړنیو دا, دا, دا خلاد مسجد ده دل تکور د ایوب خاندي د مقتل د شاه شجادي د مرچل د اکبر خان دي دا وطن د پشتونو دي دا وطن دي د تاجکو دل تکور د هزاردي دل توور دي د ازبکو ل پیړی دل تو اوشي په پیړی اوشيږي ازل کې سر خپل و په قیامت بجلا کیږي تا خیالونه می جانان را یا دي ژ خلک خل چه رغشیده یادونو را اوري ژ خلک خل نه پرهار زهي ردو دي نیمه رنز د جوړي ردو دي تر زړګي مې زخمي وينې راڅي ژ خلک خل د زمان توند بادونو شوري وړي دي د پلونو پدې سوازند رابات کې ششکاريږي کله کله زما د عمر تر خزانه نصیب وش کې توې وله ترمازاره به میشمي را رشيږي کله کله لم وترب سره بجاري زما بوډي بوډي غزې پر شهباز به منزمونه لا شرنګيږي کله کله زماینه پر ارغوانم زما پر قبر دې هیر نسی چې په یاد مې د سپرلیو زرغونیږي کله کله دلته یو جهانه ندي به حساب یې وته لې لمحفله روانيږي رخصتيږي کله کله